السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام احترامات او سمز ذات مینا سنگ منگ چلے تبیدون سنگ دوی حالات واقعات سنگ دیو سماد ریڈیو باسین چی سمرم مینوال دیو سنگ دیو امید لرم سے بالکل ٹک ٹاک خوشالا سوکالا حریالی بریالی ویجی پروگرام تبیل لکھی گی The Late Night Show ما تبیل لکھی گی ساسو میزوان The One and Only یعنی کہ ارجلات لاور امید لرم چی زمگو سمرم مینوال دی The Radio باسین نفع مرتات یا بیشام مینوالی جناب کم ویلاکو سر تعلق ساتھی زمگو آواز دے وقت روان جناب شانگلا سوات خوازخیلا اور مالم جب آدی سر سر جناب پر کوستان لور کوستان ورسر سر جناب بٹگرام تور غر ابتباد منسحر آدی سر سر جناب علی تا پر کوستان لور کوستان تم زمگو آواز روان دے تولو دپا خیرالی سرڈی مسوی ہر کلی وائما پروگرام دے جناب ساسو دخوخی پروگرام The Late Night Show کی ساسو دپارا ما یو عدد سوال لاول دے ورسر جناب یو عدد سوال میراول خو دغه سوال جواب بر الله کوي په سبانی جی دغه سوال جواب بر الله کوي د فیسبوک په لیک باندې موږ جوین کولای شي ریډیو واسین اف ام 88 بي شام زموږ د فیسبوک پانه دا او سمرم زما مینوال دی وخت ما د فیسبوک په لیک باندې اوري اوی بل پروګرام لګ لګ شیر کی ولې سوی د لیټ نایټ سو دا د لیټ نایټ سو کې جناب هم اپ کو کټی میټی باتیں کریں گے جناب اور نین کو بول دیجئے بائے بائے اور آر جے لاڈلا کو بول دیجئے ہائے ہائے سو بالکل جناب سر جی میں خاد اسے بعد ہریالی بریالی اسے کے بلا خیر سر جی سوکھ بیماریاں دے ہوئی پارے جناب دعا گو چلا پاک دے والے صحت کامل اور کیوں سوکھ چلا سے لگا زما غونے پس حد بانے چاکو چوبندی تکڑ دی نغید بوش شابے چابک شی او تیار شی او دا پروگرام نے خوندونا مزی والے او دا لائف نے خکلا گانے والے دا لائف نا مزی واخلی اسنه چې لایو تاسو نه مزی واخلی صحیح دی کنه بالکل جناب زندگی دا زندگی به رواني خو بدغه زندگی کې جناب تاسو د باندې ما د تاسو سره زندگی سره ریلیټډ یو ټاپک هم راوړی دی زی او هغه ټاپک هغه موضوع سره زی هغه باندې بم خبرې کو هغه موضوع را جناب کول رس پر راځي په 0994418 باندې او دا به راته وای زی که چېرې تاسو بل فرض استاد وای تاسو په سکول کې جناب کم یو مضمون څه کم دی اغه ماشومانو ته خودل او کمیو مضمون به تاسو پڑھاو جی دغه سوال جواب دغه موضوع حوالی سر تاسو ما سره خبرې ته کولی شي زموږ د لایف کال نمبر 0994418 بالکل نیخ پنی غا د ریډیو واسین اف ام اتا دی ابي شام سټوډیو نه تاسو بدرون خدمت کې حاضرې مزي او د کی کې بګورې نه یو خبره یاد او ساري جی خبرې بکو مزیداری ور سره په دې پروګرام کې جناب یو ځا خبرې نه کوم بلکې سندره درته هم پلی کوم واخا سو بالکل جی ما تو لگی ساسو میزبان ساسو رو ساسو بچی دا ون اونلی یعنی کہ شرارت یار جے آر جے لاڈلا مجھے کہا جاتا ہے پروگرام تو لگی کی دا لیٹ نائٹ شو کی تم کو ساسو ملاقات دی ہو رسنو والی دول سو بجو پورے سو ہیلی گو